په باران کې مو ژوند دی ټاکو یاره زمبابوې والا ډېر نصیبداره خلک یې که نه ډېر نصیبداره یې ستاسو په دې وطن کې باران کېږي او باران نه خلاص کوي یعنې نن درپسې مونږ چا خبره که په پوخ نیت راغلي یو چمړي او ساټینګ یې پړپوس ته نه وباسو او په ډېران یې وغورځو ټاکو خفه کېږي مه ملګرو میچ خو چې دی که نه بغیر د کومې نتیجې سر ته ورسېدو بس باران چې دی باران میدان ویوړلو او افغانان هم په لاره کې پرېښودل او د زیمبابوې والے هم په لاره کې پرېښودل خو زه حیران دې ته یم که نه چې د دې سپېرو په وطن کې هم بارانونه کېږي ټاکو نو ډېره ښه لوبه روانه وله دا داسې لوبه وه که نه مونږ به زیاتي ګټلې وله بس هغسې کار را سره وشو و چې په نصیب کې هم د خیره سره یو شی راغلی ولو او سیلابونو رانه ویوړو نو خیر دا راته دا پکې راځي دا لوبه ده او دا د کرکټ لوبه ده نو کرکټ لوبه په همدې ناکامه ده چې کله پکې باران شي نو بیا میچ هم نه کېږي نو په دې خاطر خیر دا پکې راځي خفه کېږي ما نو یو ملګري وختي راته کمنټ کړی ولو که نه وایي دومره پرې خفه شوم چې د اوښکو په ځای رانه سرې وینې لاړې نو دومره پرې مه خفه کېږي ظالمانو دا خو کرکټ دی که نه نو کرکټ سره خیر ته مینه کوئ خو محبت ورسره مه کوئ ټاکه او زیاتره خلک په دې سوچ کې دي که نه حیران پیران دي چې دا نن چې د عظمت الله عمر دي دا ویکټه واخیستلې یوه ویکټه نه دوه نه درې نه او څلور ویکټې واخیستې چې دا عظمت الله عمر دي پسې حسابېږي او که نه حسابېږي بلکل حسابېږي چې یو بال شوی هغه هم حسابېږي چې ویټ شوی هغه هم حسابېږي نو عظمت الله عمر دي ته د مبارکي ماشاءالله څلور ویکټې واخیستې که دا پنځوریزه لوبه وه نن یې چا خبره واته ویکټې اخیستې وې خو بس نصیب دی دا پکې راځي نو هغه سکندر رضا چې دی هغه لکه چې مخکې ورځو کې هغه افغانستان ټیم یې ډوډۍ ته غوښتی ورو هلته لکه چې ختم متم کړی د باران دپاره سوال کړی د سکندر رضا هغه سوال قبول شوی دی ښه نو تاسو مه خفه کېږئ دا راځي او د خیر سبا نه بل سبا به د خیر سره بیا زموږ میچ دی ورسره او دی ورته به تېنه بیا په شاټینګ یې پړپوسو کولمې به تېنه راوباسو په پیټ کې به یې خوړو او د پاسه به پې بلدوزر خېجو بلدوزر که چا د کسته او خوشو توشو بس د خیره څه دا پکې راځي سیده په الله مو سپارمه او تر بلې ورځې پورې ښه ټیم ولرئ نو زموږ دغه چینل د سره سبسکرایب کوئ او زموږ فیسبوک پیج ته فالو کول د نه هېر نه شي نو په المال الله مو سپارمه ښې شېبې ولرئ په بارانونو کې مو ژوند دی ټاپو